بی ما وست دا جوان بو خلکو کی نوی نا مخلونا ما پکان مودی فکر سرا منگ پوا مکی رازو زمنگ دوا مدار دیو دے غم خوشحالی خوبات فکر میو دے طول نو زی چی کم شیر انتخاب ہم زو خپلا شیر نیم سندرگاڑا ایمان آغا چی آغا داس شیر خوخو ما چی خلق پو نظر کی ورطن سم خپل در پزل کی ورطن سم خلق در پزل کی ورطن سم یاد سار تیری آغا د جذبات د جوس داز د کی ورتن سم یغ نه بعد ز په نه کار کوم په غو پروگرام هغه شیر ان کار کوم ین شم شمار کوله بیا اندازې خبره د داغه داسې پروگرام روان دي چې کوم سندری وایو هغه شاته پتی کیږي مختبه کې روان هغه کې کوم سندره مشهور شي او ډیر خلک مینوال پیدا کی هغه بیا ځان سره یو هغه پریږدو چې هغه په پروګرامو کې یا په یو ځای کې څوک وختونه وکړي هغه پاتې شي ګل سره نه یې نه علاوه هغه نور شاته پتی کیږي او شمار مو تر اوسه نه دی کړی څونه تو خود ازم سباب نشان خرابیم کلوالا تو خود کپ گنا کپ سوابیم کلوالا سیکی کی چکم خوان کی دے کم جذبات کی دی پو یو زائی کی پو یو آگے کی دمرا تسیرات نو گردوی یو شاید چو عمر مزیکو نچی دی دا آگا پلاشتیک دے کی دمرا تخوان نشتا دمرا رنگ نشتا لکا پاگی کی چیو دا آگا زائی مسرنخ کچی آخیر با خلق بیر تا بیا محلی مسکی تی رازی یو دا شایان با ختم کی گی بلی بی با وست دا جوان با خلقو کی نوی نا مخلونا ما پکان مودی یو نرمن چی کم درد غم لیدلائی دے او ستا علات وینی چی تپ کم الار روانی او دا پا کم الار ایو تا پتا نشتا دمرا لکا و نرمن تا چستا زکا چی دا دا هر کلی کی پا هر محفل کی که دولتی دے که غیر دولتی دے اغیطا وردی یغی سر تیٹی گی جیگی گی هر رقم ته په دې ټولنه کې هر رقم ته خلکو سره ونرمن ټیټی کیږي کیږي دا بیا سیاست ډیر خبر ده کده مطلب مې دا ده چې ونرمن موږ خپل د جنگ کې قرباني ورکړې دي ورکوبې نور هم دې ته مغاړه یې خیدا ونرمن ډیر څه کوي شي چې د خلکو ذهن د خلکو فکر دا غا د صلح طرف ته راوړوي دی وطن مینا پیدا شي د خلکو سره خالونه ولی میل لادا په دې جنگ کې ما دا قرباني ورکړې زما خپل خپل نشته د یو خپل ما د لاس ورکړې او درې ورونه په دې جنگ کې شهیدان شوی دي په دې جګړه کې دا قرباني مو ورکړې دي او خپل کلی کورونه دام پریخي دي په ولسوالۍ کې اوس په لحل په دشار کې چې پروتي دا غا د جګړې د واجی نام نه دی واجی سبب بیا زمرات مړ جن مکت تکڑا زلمی هیچ مشکل نشته زه بالکل دا پریږدم او چې دی وغواړي چې نتونه وایه زه به نتونه ورته وایم ما ته هیڅ مشکل نشته زه شکر الحمدلله زه کاروبار لرم کاروبار کړی شم که دی وخت به مې نشته بیا دومره الحمدلله یو کار ځان ته پیدا کوی شم یو کار به وکړم چې جنګ خلاص شو ولا مهمه ته سندری مهمه نه چې جنگ کرا شي دار ورځ مړي شي دا خدي کزما سندری خېد چې خلک یې ورې څه معنا نه لزم سندری دا جنگ چې ختم شي دا جنگ کرا شي چې پستړو اوړي دني مدام شاري د سکون زاتري نو رد دستر ما شي د وطن خاور لې مور د هر بدل زمار اور د وطن پلو خدمت کړم ران پاتې کله کور دران پاتې کله کور
د وطن خاوره مې مور ده هر وګړی زما ورور ده د وطن په نوم خدمت کړم را نه پاتې کړې کور ده را نه پاتې کړې